السلام علیکم. نننی زموږ ټاپک دی gaseous exchange in humans. په پلانټس کې چې کوم gaseous exchange کې دا هغه مونږ ووی اوس دی gaseous exchange in human. په هیومن کې څنګه gaseous exchange کیږي؟ د دې لپاره خپل پاتوی ده، یو ایر پاتوی ده، ایر پیسج وی، بل لنګز. نو ایر پیسج وی څنګه جوړه ده، لنګز څنګه جوړ دی، دا به مونږ یو دی ټاپک کې خپل. Human have an efficient respiratory system adapted well for the terrestrial mode of life. This system ensures a smooth exchange of gases between the environment and the human body. The system can be divided into two major components, which is air passageway and lungs. اولنی دی air passageway، کم چې موږ ساه واخلو لنګس چې دا څنګه ځي، دې دپاره چې کم پاتوی دی، کم ټیوبس دي، هغه دی air passageway. نو air passageway کې څنګه کیږي؟ when air enter the body it passes through passes through connected tubes to reach the lung. ایر چې کله زموږ باډي ته ځي نو دا د دې ټیوبس نه پاس کیږي. after gaseous exchange air move from the lung outside through the same connected tubes. چې کله موږ لنګس ته دا ایر وړو نو هم به د دې ټیوبس په ذریعه راځي، کله لنګس نه بیا بهر ته راوځي نو هم به هغه د دې ټیوبس په ذریعه راځي. اوس دا ټیوبس کم کم دي، دا به اوس موږ ویو. اولنی دی ناسټرل، بیا د نیزل کیویټي، بیا پیرنګس، بیا لیرنګس، ټریکیا، برونکای اینډ برونکیولز. اولنی دی ایکسټرنل ناسټرلز چې کوم سپیګمې ورته مونږ ویو. دا سپیګمې چې دی دا اولنی پارټ دی، لای آن د وینټرل سایډ آف د هیډ. د هیډ چې کوم فرنټل سایډ د مخامخ طرف دی، یو خو شاته سټ طرف دی که نه، چې کوم زمونږ د هیډ مخامخ طرف دی په دې باندې دا ایکسټرنل ناسټرلز دي. they allow air from the outside into the nasal cavity. دا ناسټرل څه کوي؟ د outside نه nasal cavity ته زموږ پوزه کې چې کوم دنده خالي ځونه دي، دې خالي ځای ته nasal cavity ته دا هوا ورکي، دا ایر ورکي. here air is warmed. په دې پوزه کې دنده ایر څه وشي؟ ګرم شي. moistened لوند شي، هغه لکه کم وچ ایر یې که نه، ډرای ایر، هغه مویسټ شي. and dust freed by the hairs and the mucous membrane of the nasal cavity. او چې کوم ګند دي هغه ترې هم رونیسي. پوزه کې چې کوم ویښته وي نو هغه ولګي، یا ګند ترې رونیسي یا میوکس ممبرین دی نو هغه ترې ګندونه مندونه ځان سره رونیوي. چېرته په لوګو کې یا په تورکو کې کار وکوي، بیا پوزه انسان صفا کوي نو ټول ګند من چې دی پوزه کې نښتي، تور کې او دا خاورې او شګې او دا شونې نښتي. نو دا څه چا کار دی؟ دا د دې هیرس کار دی. نو نیزل کیویټي څه کارونه شو؟ دا وام کوي، لمدی دا ایر او ډسټ چې دی د هغې نه یې پاکوي. د نیزل کیویټي لیډ انټو فیرنګس. نیزل کیویټي چې دی دا پسې لاړ شي فیرنګس ته، زموږ پوزې نه شاته چې کوم ځای دی دا دی فیرنګس. which is about 4.5 inches long muscular passage. مطلب دا نیزل کیویټي شوه، دا ناسټرل، دا نیزل کیویټي، دا چې کوم دی خوله چې کله موږ وازه کوو شاته دا سټ مرۍ غوندې چې زموږ ښکاري دنده، دا دی فیرنګس ریجن. ټیک ده. نو دا فیرنګس چې دی دا پسې موږ سره د نیزل کیویټي دی دا 4.5 انچز لانګ دی او دا د مسل نه جوړ دی. دلته مختلف مسلز دي، ډېر شي مسل دي، د هغې نه دا یو ټیوب غوندې جوړ شوی دی. اوس دلته یې ورکړلي پار یور انفارمیشن. ښه دا چې دی نه هم ګیر چاپېره میوکس ممبرین دی، دا هم لون وي که نه، فیرنګس زموږ لون لون شانتې وي، دې کې میوکس ممبرین دی. فار یور انفارمیشن وی شوډ برید تھرو نوز. مطلب دوی دا وایي چې په پوزه باندې ساه اخلئ، په خوله مالئ. پوزې ساه اخیستو فایده دا ده چې هغه فلټر کېږي صحیح طریقې سره، وام کېږي، مویسټ کېږي. او چې په خوله موږ ساه لو نو هغه ډایرکټ ځي او دغه شانتې وچه هوا زموږ مرۍ به خرابوي، زموږ سینه به خرابوي. دغه خبره ده. ښه ده. The pharynx contain tonsils and adenoids which are organ of lymphatic tissues used to trap and filter microorganisms. په فیرنګس کې موږ سره یو دوه ارګنز دي، دې ته وایي لیمف نوډز. لیمف نوډز زموږ په باډي کې داسې غونډ غونډ غوټان شنتي دي. د دې کار دا دی چې دا مایکرو ارګانیزم رانیسي او هغه وژني. دا زموږ د ایمیون سیستم یوه حصه ده. نو دا لیمف نوډز چې دي یو اډینای ټانسل دی، بل اډینایډ. ټانسل خو هغه کوم ټانسر چې موږ یادو اپریشن چې کېږي هغه. اډینایډ دا په وړو کې، دا بیا چې کله 14 سال نه عمر واوړي نو دا بیا اډینایډ نه وي، دا بالکل د پوزې شاته غوښه وي. خلک وایي د پوزې شاته د دې ماشوم غوښه شو ده، نو هغه غوښه نور څه نه وي، هغه دغه اډینایډ وي. نو دا اډینایډ په غټو کې بیا چې دا ډېر واړه شوي بیا تقریبا ختم وي. صحیح ده. دې ته ګورئ دا نیزل کیویټي، پسې ناسټرل، بیا نیزل کیویټي، بیا فیرنګس، بیا د هغې پسې لیرنګس، بیا ټریکیا، بیا برونکای، برونکیولز، لنګس کې بیا الویولای وغیره، دا ټول.
The air move from the pharynx into larynx. The pharynx نه larynx ته لاړ شي. larynx ته وایس باکس هم وایي ځکه چې زمونږ ووکل کارډ چې کوم دی کوم چې موږ خبرې کوو هغه په larynx کې پروت دی. نو د pharynx نه دا لاړ شي larynx ته. It surround the upper part of the trachea. دا larynx د trachea له پاسه پروت دی. The cavity of the larynx is also lined by mucous membrane. دی کې mucous membrane دی. At the back of the pharynx are two passage open into the esophagus on the dorsal side and other open through the glottis into the trachea on the ventral side. ها فیرنګس چې زمونږ کم دی که نه دا موږ سره یو کامن غوندې څیز دی. په دې موږ هم خوراک کوو، په فیرنګس هم پې ساه اخلو. چې کله موږ ساه واخلو نو هم په فیرنګس به پاس کېږي، که خوراک تېرو نو هم په فیرنګس. دا فیرنګس به دوه ته ډیوایډ شوی دی. پوسټیریرلی شاته طرف ته دا فیرنګس چې دی د اسافیګس سره کنټینیو شوی دی. نو لاندې اسافیګس وي، چې خوراک موږ وخورو نه شاته اسافیګس ته لاړ شي. ایر چې کوم دی نو هغه انټیریرلی مخامخ وینټرلی هغه به چاته راغلی، هغه به راغلی لیرنګس ته او بیا هغې نه پس ټریکیا ته. نو اوس دغه ځای کې دلته دیو دا خبره کړله چې ventrally دا چاته open کیږي. One open into esophagus and the dorsal and other open through the glottis into the trachea or on the ventral side. په ventral side باندې د glottis په ذریعه. glottis هغه څیز دی موږ چې کوم epiglottis یادو دا هغه ریجن دی. نو د glottis چې کوم دی کې epiglottis پروت دی دغه ریجن ته وایي. تاسو زه اوس د ډایګرام به وباسم پای کې به تاسو ته دغه ښکلي ایکسپلین شي چې دا glottis چېرته دی، trachea چېرته دی، esophagus چېرته دی، دا څنګه دا چل شوی دی. ډایګرام کې به زه تاسو ته بیا وښیم. خو دونې پورې تاسو یاد کړئ چې دا ګلاټس چې دی دا هغه ریجن دی چې دا موږ سره ټریکیا او اسافیګس د یو بل نه جدا کوي. کله چې موږ نوڼۍ تېرو نو دا ګلاټس ولګي دا په ټریکیا باندې ولګي نو ټریکیا بند کي. چې کوم لیرنګس دی هغه زمونږ بند کي او زمونږ خوراک چې کوم دی د اسافیګس په ذریعه لاړ شي. خو چې کله بیا موږ سالو دا ګلاټس ولګي لیرنګس کولاو کي او سا موږ په هغه ځای باندې بیا والو. The glottis is guarded by a lid-like structure called epiglottis. دا glottis ما تاسو ته وی کنه کوم ځای کې چې epiglottis دی هغه ریجن ته وایي. نو په دې کې داسې تالي شنتې څیز وي، داسې غوندې وي، هغې ته وایي epiglottis. نو دا epiglottis چې دا د دې طرف ته فرض کړه د دې شو دا فرض کړه دغه دی دا شو pharynx. نو pharynx انټیریرلی چا سره دغه شو دی داسې تاسو به صحیح ډایګرام اوس وباسم. دا شو ټریکیا. نو دا په دې ځای کې دا ټریکیا بندۍ کولاوي او شاته څه دی اسافیګس. نو روټۍ به داسې ځي چې کله دا بند نشي صحیح نو روټۍ داسې هم تللی شي نو بیا انسان باندې ټوخي دا شروع شي. نو دا بالکل په دې منځ باندې سوري دا لږ ښکته وي خو دا په دې منځ وي. نو په دې منځ داسې وي نو دا طرف بندۍ یودم صحیح ده. The larynx open into trachea or windpipe. larynx چې دا ټریکیا ته کولاویږي یا windpipe ورته وایي. لکه larynx ته څه وایي وایس باکس وایي دویم که نه او trachea ته windpipe. It is tubular structure. It lies ventral to the esophagus and extend to the chest cavity or thorax. دا کوم ځای کې دی دا موږ ته ventrally دی esophagus ته مخکې طرف ته زمونږ مخ چې کوم دی کوم خیټ او زمونږ دا سینه کوم طرف ته نو دا په دې طرف دی. نو چا چې ساه بند شي که نه نو موږ بیا څه کوو موږ ورته په سینه باندې زور کوو که نه هغه ځکه چې د هغه ټریکیا چې د سینې طرف ته نږدې ده. خو اسافیګس چې دی دا شاته ملا طرف ته نږدې نه. چا چې روټۍ ونښلي نو هغه له بیا موږ داسې خو نه کوو چې په سینه زورونه کوو خو ملا له ولې یو مضبوط غوزار راچوو. دا دې د وجې نه چې د هغه اسافیګس چې دی د هر انسان هغه شاته ملا طرف ته دی. نو اسافیګس شاته دی ټریکیا مخکې ده. ټیک ده اسافیګس ملا طرف ته دی ټریکیا سینې طرف ته دی. The inner surface of the trachea is ciliated and secretes mucus. Inner surface چې دا ciliated دی. ciliated مطلب واړه واړه هیر شنتې سیزونه دي پای کې. سیلیس داسې واړه واړه هیر شنتې. نو دا سیلیټډ دی. دا چې کوم موږ ګن هوا کې ګن راشي نو هغه دا سیلیس نیسي او بیا موږ ټوخی کوو یا چې کوم بلغم دی هغه راوباسو او دې کې میوکس هم سیکریټ کېږي. نو دا هم دغه لمدی د هوا او دا ګرمۍ هوا نو دا میوکس دغه کار دی. This help to filter moisten and warm the incoming air. بس دغه کارونه کوي. The trachea has 16 to 20 C-shaped cartilaginous ring. ټریکیا څنګه جوړه دا د سی شیپ رنګ نه جوړه ده او دا کارټیلیجینس دا د کارټیلیج نه جوړ دي او دا تقریبا 16 نه والا 20 پوری دا داسې سی شیپ مطلب فل رنګ نه داسې سی شیپ وي صحیح ده داسې.
نو دا یو شل رنګ پورې وي 16 نه والا 20 پورې ساوري کې به تاسو ټری کې کتلی داسې رنګ غوندې دغه چې راشي کارټلیج والا داسې رنګونه شنتي نو هغه څه دی هغه ټری کې ده which prevent it from collapsing and keep the passage of air open inside the thorax. The trachea divide into branches called bronchi. دا سی شیپ کارټلیج چې دا خو یو اوپن ساتي دی خو دا فایده شو بیا دا لاندې دا ټریکې ډیوایډ شو دا برونکای ته برونکای بیا موږ سره دوه دي په هر یو سایډ باندې هر لنګ ته یو رایټ دی یو لیفټ دی او دا هم د کارټلیجینیس رنګ نه جوړله بټ سمالر دین دوز آف ټریکیا خو د دې دا رنګس چې دي دا د ټریکې نه واړه دي ایچ برونکس آن انټرینګ the lungs divide and subdivide progressively into smaller bronchi او هر برونکای چې دا هغه بیا نورم ډیوایډ شو دا برونکای بیا برانکیولز جوړ کړل دي واړه برانکیولز برانکیول چې دي کنه د دې ډایمیټر په ملي میټرز کې دا ډیر زیات نری مطلب برانکیول دونه نری داسې نری شنتې برانکیولز دي او برونکای چې دا خو کافي داسې دونه غټه کولا برونکای برانکیول چې دی کې بیا کارټلیج نه نو په ټریکې کې کارټلیج شو برانکای کې کارټلیج شو خو په برانکیول کې بیا کارټلیجز نه ایچ برانکیول اینڈ ان ا ډکټ دا هر یو برانکیول چې دی اخر کې یو ډکټس جوړ کی او ختم شي باغه ډکټ باندې فرض کړه دا یو برانکیول روت کنه دا بیا واړه ډکټس ورکی داسي او ختم شي اخر کې صحیح ده دا شو برانکیول بیا اخر کې دی ته ویل ډکټیولر برانکیول خو خیر ضرورت نشته هغه ته د ډکټ اوپن ان ا کلسټر pouches which resembles bunches of grapes دا چې کوم دغه دی برانکیول دی ته وګورئ دا برانکیول دا راغلی دی دا یو داسې بیگ غوندې دی د الویولای دا الویولایز دی پکې ته په دې کې واړه الویولای د دې د یو بیگ غوندې دی هغې کې بیا دا کولاو شي مطلب دا برانکیول راغی دې بیگ ته کولاو شي دې کې بیا ډېر شي واړه الویولای د مایکروسکوپیک سټرکچر از کارډ الویولس دې ته څه وایي الویولس خو چې دا ډېر شی موږ وایو لکه دا دې ځای کې بله نو بیا دې ته الویولای وایي صحیح ده دې ځای کې مین چې کوم اکسیجن ګیشیس ایکسچینج دی هغه مین په دې ځای باندې کېږي بیا د الویولای آر thin walled and provide the surface for gaseous exchange دا الویولای چې دا نری خس د دې د والونه نه دا نری خس دي فرض کړه یو الویولای روانه داسې یو ګول الویولای نو د دې د وال دومره نری وي چې دا بالکل پردې شانتي وي نو دې ځای کې مین ګیشیس اکسچینج کېږي اکسیجن به دلته نه بلډ ته ځي د بلډ نه به کاربن ډای اکساید دلته راځي مطلب دلته به نری ویسل دي که نه کیپیلریز نو هغه به خپل کاربن ډای اکساید دې له ورکوي دا به یې واپس بهر ته وباسي او دې کې چې کوم اکسیجن دی دا به هغه بلډ ته ورکوي Their wall are covered with a network of blood capillaries where gaseous exchange occur. د دې وال چې دی هغه د کیپیلریز ته غیر چاپیره تاو وي او هلته ګیسیس ایکسچینج کیږي مطلب که دا یو کیپیلری الویولای ده نو دې نه غیر چاپیره داسې کیپیلریز تاو وي داسې غیر چاپیره ته کیپیلریز تاو وي نو کیپیلریز څه کوي بلډ راوړي بلډ کې کاربن ډای اکساید دې له ورکوي او د دې نه چې کوم اکسیجن دی هغه ځان اخلي اوس تاسو ته دا پیسج پاتوی ویم gaseous exchange اول څه وشي ایر چې دی ناسټریل نه نیزل کیویټي بیا فیرنګس ته لاړ شي فیرنګس نه لیرنګس ته بیا ټریکیا ته بیا برونکس مطلب رایټ او لیفټ برونکس چې کوم دی بیا برانکیولز ته هغه ورکي او د هغې نه بعد چې دی الویولای چې کوم دا ګریپ لایک الویولر سیک بیا الویولای ته مطلب الویولر سیک هم دغه بنچ غوندې چې دی دا اوس تاسو ته زه داسې رف شنتې وباسم تاسو به ځان سره دا نومونه وایئ دا شو ناسټریل پسې دا نیزل کیویټي دا ناسټریلز بیا نیزل کیویټي بیا فیرنګس پسې فیرنګس چې کله ختم شي که نه نو په دې ځای کې دا دوو ته ډیوایډ شي شاته چې دی ملا طرف ته دا شو اسافیګس صحیح ده اسافیګس او چې کوم مخې طرف ته دی زموږ سینې طرف ته دا شو ټریکیا دې ځای کې لیرنګس او دې ځای کې لاندې ټریکیا چې داسې رنګز دي صحیح ده دا د رنګز نه جوړ دی دې ځای کې دا ما تاسو ته ګلاټس کوم ویلی دا په دې ګلاټس ریجن کې ای پی ګلاټس دی دا څه شی دی ای پی ګلاټس دغه تالی شنتې دی نو چې کله موږ هوا ساه اخلو نو دا کولا وي نو دا ساه واغستی چې کله روټۍ راځي نو دا ولګي دا ځای بند کړي نو چې دا ځای بند کړي نو روټۍ شاته په اسانه تېروځي نو بیا روټۍ مخکې نه راځي دا
ټریکیا پسې رایټ برونکس، لیفت برونکس، لیفت برونک، بیا دغه شي برانکیولز ته واوړي. برانکیولز چې دی نو ښه واړه واړه ډکټ ته، هغه وړوکی ډکټ چې دی یو داسې الویولر سیک جوړ کړي. الویولر سیک کې ډېر شي الویولای پکې ته، صحیح ده. دا ډېر شي نو په دې ځای کې بیا ګیشیس اکسچینج کېږي. نو دا خو شو پیسیج چې کوم دی د ایر دپاره چې کوم پیسیج وی دا هغه شو. اوس د لنګز. The lungs are placed in chest cavity from above and side. لنګز چې دي دا په چست کیویټي کې پروت دی، له پاسه هم سایډونو ته، مطلب چست کیویټي چې زموږ ټوله ده دا لنګز پکې ته پروت دی. پکې ته پکې هارټ هم دی خو مینلی لنګز دي. لنګز یې زیات ځای نیولی. لنګز آر انکلوزډ بای چست وال. د دې نه ګیر چاپېره څه دی؟ چست وال دی، مخامخ چست وال. لیکن شاته چې څه دی؟ ورټیبرل کالم زموږ چې کوم لاړو کې دي هغه دی. وایل دیئر از تھک مسکولر سټرکچر کالډ د ډایفرام بلو د لنګ. د دې مخې ته څه شی دی؟ ګوره د لنګز مخې ته به شي چیسټ، شاته چې کوم دی پوسټیریرلی ورټیبرل کالم، ریبز، صحیح ده. لاندې د دې د ډایفرام، فرض که دا لنګ دی نو دې کې لاندې څه ډایفرام. نو دا ډایفرام څه کوي؟ دا لاندې ابډامن او دا چې کوم چیسټ کیویټي ده دا د یو بل نه جدا کوي. نو چې کوم ایر اکسچینج دلته کیږي اله پاس ځان کیږي، لاندې زموږ ابډامن ته څه نه وایي. نو لاندې ابډامن چې دی دا د دې ډایفرام په ذریعه ابډامن او لنګز د یو بل نه جدا شوي دي. below the lungs څه شی شو؟ diaphragm. each lung is enclosed in a double membrane called pleura. د هر لنګ نه ګیر چاپېره ممبرین تاو دی، هغې ته وایي pleural membrane. او په دې pleural membrane کې پکې ته کوم فلوید دی هغې ته وایي pleural fluid. This fluid make the movement of lung expansion and contraction easy. دا چې کوم فلوید دی دی به د لنګ چې کوم اکسپینشن دی خورېدو او کنټریکشن راټولېدو هغه آسان جوړوي. مطلب دا به لوبریکیشن ورکوي. که لنګس کې دا اوبه ختمې شي یا دا سیوا شي نو دا به بیا نقصاني، بیا به لنګس هغسې کولاویږي بندېږي نه. نو د دې مین کار څه دی؟ لوبریکیشن. ښه لنګس کې څه خبرې شوې؟ لنګز موږ سره دوه دي، یو رایټ لنګ دی یو لیفت لنګ دی. رایټ لنګ چې دی دا موږ سره لږ غټ دی په مقابله د لیفت لنګ، ځکه چې رایټ لنګ کې داسې خاص څه نشته نور که نه ورسره. لیفت چې دی هلته ورسره هارټ دی نو هارټ والا ځای نیولی دی. نو رایټ لنګ موږ سره لږ غټ وي، لیفت لنګ لږ وړوکی. رایټ لنګ چې دی او لیفت لنګ د دې نه لاندې بیا څه شی دی؟ او انټیریرلی د دې دی چیسټ. زموږ سینه چې ده دا انټیریرلی، پوسټیریرلی شاته د دې دی ورټیبرل کالم او ریبز. او بیلو د دې نه څه شی دی؟ بیلو د دې نه دی ډایفرام. ډایفرام څه کوي؟ دا لنګز د ابډامینل کیویټي یا ابډامین نه جدا کوي، د خېټې نه جدا کوي. بل په دې کې د دې له پاسه څه دی؟ د دې نه ګیر چاپېره کوم ممبرین دی هغې ته وایي پلویرا. هغه پلویرا چې دی دا ډبل ممبرین دی، دې کې پکې ته دی فلویرل فلویډ. دا فلویډ چې د دې کار دا دی چې دا لنګز چې دی لون ساتي، لوبریکیشن هغې ته ورکوي او لنګز ایزیلی کنټریکشن او ریلیکسیشن کوي. نن موږ وویل لنګز د دې اناټمي دا چې څنګه جوړ دی، پیسیج وی څنګه جوړ دی. د دې نه بعد به بیا موږ یو میکانیزم اف بریتنګ چې بریتنګ څنګه کیږي نو دې کې به تاسو د ډایفرام یاد ساتئ چې دا مین کار زموږ د بریتنګ بچای د ډایفرام او د چیسټ وال کې چې کوم مسل دي دا به موږ سره بریتنګ میکانیزم کوي. نو نن زموږ ټاپک پوره شو. چاته څه مسله مې په دې کې تاسو تپوس کولی شئ. تھینک یو فار واچینګ. سټی ټیون فار د نیکسټ لیکچر.